Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to Zahak Tech. تیر شوی لیکچر کې موږ د HTML فارمز زده کړو. موږ بالکل د بیسیک نه د ایڈوانس لیول پوری ډیپلی زده کړو. اکثر خلک HTML ډیر زیات زر ختم. هغه کې مین پوینټس هغه پریږي. نو مقصد دا دی چې تا یو پروګرامر نه بلکې پروفیشنل فول سټاک ډیولپر جوړ کړو. ځکه موږ د HTML یو ټاپک هغه ډیپلی زده کوو. کچر ته فریلانسینګ طرف ته لاړ شئ نو چې تاسو په فریلانسینګ کې هیڅ هم مشکل نه وي. نن زموږ لیکچر دا ډېر زیات مزیدار او هیوی دی. نن به موږ د HTML میډیا ټیګز په ویب سایټ باندې ویډیو څنګه لګي، آډیو پلیئر څنګه لګي او د ټول نه امپورټنټ او زبردست VIP چې د بل ویب سایټ فار ایگزامپل د یوټیوب یا ګوګل میپ خپل ویب سایټ کې څنګه فټ کیږي. را به شي خپل VS کوډ ته او د ټول نه پهله موږ خبره کوو په ویډیو باندې. کچرته ستاسو سره په خپل لیپټاپ کې په خپل کمپیوټر کې ویډیو چرته سیف وي او هغه ته په ویب سایټ باندې شو کول غواړي، دا به څنګه شو کې، دا به څنګه فټ کې په ویب سایټ باندې. نو ټول پیله به موږ دلته واخلو ویډیو په SRC کې موږ د خپل فایل نیم یا لینک ورکو. زموږ سره دلته ویډیو پرته ده my video mp4. زموږ سره د ویډیو نیم my video mp4 دی. نو دلته موږ ورکو my video m.mp4 زموږ سره دلته ویډیو راغله. اوس د دې ویډیو سایز ډېر زیات غټ دی. نو موږ به دلته راشو او دلته به ورکو ویټ او ویټ کې به موږ ورکو 100 ډېر زیات وړوکی دی. موږ به ورکو 200 او هایټ به موږ ورکو هایټ 30. دلته به موږ 30 ورکو. دا زموږ سره ویډیو راغله. د ویډیو سایز زموږ سره ایڈجسټ. اوس زموږ سره دلته دا ویډیو راغله او دا ویډیو پلی کیږي نه، دا ویډیو سٹارټ کیږي نه. بس دا زموږ سره یو امیج یو پکچر ښکاري. دا به اوس څنګه پلی کوو؟ دلته به موږ راشو او دلته به موږ ورکو کنټرول. زموږ کنټرول ورکو نو زموږ سره به د پلی او د فیوز بټن راشي. چې کله موږ په دې بټن باندې کلیک کوو نو زموږ سره به ویډیو سٹارټ شي. ویډیو زموږ سره اوس سٹارټ شوله. بالکل سیم د یوټیوب په شانتي. دلته موږ د دې نه د دې وایس ایډجسټمنټ کولی شو، وایس سلو کولی شي، تیز کولی شي او د دې نه موږ فول سکرین باندې هم ویډیو راوستلی شو. فول سکرین باندې هم موږ د ویډیو پلی کولی شو. دلته یو بل هم VIP چیز زده کوو چې هغې ته وایي تمنیل. څنګه چې تاسو په یوټیوب باندې لیدلی که نه، د تاسو یو ویډیو باندې کلیک کوئ نو پهله تاسو د هغې تمنیل ګورئ. د ویډیو د څه څیز په باره کې ده، دا ویډیو د څه ده. بیا تاسو په هغه ویډیو باندې کلیک کوئ او ویډیو ته دننه ورشئ، ویډیو وګورئ. نو دغه شانتي یو تمنیل په دې ویډیو باندې هم دلته په دې ویب سایټ کې اپلای کېږي، په دې ویب سایټ کې فټ کېږي. هغې دپاره زموږ سره یوز کېږي پوسټر. دلته به موږ راشو او دلته به موږ ورکو پوسټر. او په پوسټر کې به موږ دلته ورکو تمنیل. تمنیل زموږ سره دلته پروت دی thumbnail.jpg. موږ به په پوسټر کې ورکو thumbnail.jpg. زموږ سره د دې کوم ایکسټنشن چې دی، د دې ایمیج کوم ایکسټنشن چې دی هغه .jpg دی. دا تاسو کتی شئ د دې ریزلټ زموږ سره پوسټر ولګېدو، زموږ سره یو تمنیل په دې ویډیو باندې ولګېدو. موږ دلته کتی شو د یوټیوب په شانتي د ویډیو د څه په باره کې ده، HTML فارم لیکچر 2 دی دا. دلته بیا موږ په دې باندې کله کلیک کوو نو ویډیو به سٹارټ شي او پوسټر به ختم شي. که ته چېرته غواړې چې دا ویډیو چېرته ختم شي نو چې دا به دغه ځایګې باندې سټاپ کېږي نه، دا دې واپس سر نه کېږي، واپس دې د سر نه سټارټ کېږي. د هغې دپاره زموږ سره یوز کېږي لوپ. موږ کله لوپ ولګو دا ویډیو ختم شوه، دې اینډ ته راغله، دلته راورسېده. چې دا کله ختم شي نو دا ویډیو زموږ سره واپس د سر نه سټارټ کېږي. تاسو ریزلټ کتلی شئ، ویډیو زموږ سره ختم شوله او بیا واپس د سر نه سټارټ شوله. زموږ سره د ویډیو سیټینګ هغه داسې کېږي. دلته دا 300 ډېر زیات دی، نو دلته به زه ورکړم
100 چې دا لږ ټاپ ته راشي. دا تاسو اوس کتی شئ بالکل کلیر شو زمونږ سره ویډیو پوسټر څنګه راځي او ویډیو څنګه راځي. اوس خبره کوو د آډیو. که ته چېرته د ویب سایټ په بیک ګراونډ باندې څه میوزیک یا وایس ریکارډر لګول غواړې نو هغه به څنګه لګي. دلته به مونږ راشو، دلته به مونږ ورکو آډیو، دا انټر کو. په اس ار سی کې هم سیم دغه شان د ویډیو دلته به مونږ خپل میوزیک نیم ورکو. زموږ سره میوزیک نیم دی میوزیک ډاټ ایم پی 3. چې کله مونږ میوزیک ډاټ ایم پی 3 ورکو او دا مونږ ریفریش کړو نو زموږ سره به په ویب پیج باندې هیڅ هم رانشي، هیڅ هم به زموږ سره په نظر نه راځي، ځکه چې دلته هم دته ضرورت دی د کنټرول. چې کله مونږ په دې باندې کنټرول ولګو، کنټرول دا تاسو کتی شئ چې زموږ سره د میوزیک وایس نوټ هغه زموږ سره په ویب سایټ باندې اپلای شو. چې کله مونږ اوس په دې باندې کلیک کړو زموږ سره میوزیک سٹارټ شو. دا میوزیک زموږ د ویب سایټ په بیک ګراونډ باندې پلی کیږي. مونږ بیا د آډیو دا هم د ویډیو په شانتي آټو پلی کولی شو، خو دې کې مونږ به دلته لګو لوپ، او چې لوپ مونږ ولګو د لوپ سره به مونږ ورکو آټو پلی. چې کله مونږ به دې کې آټو پلی ورکو او دا مونږ دلته پلی کړو او دا کله اینډ ته راورسي، دا کله ختم شي نو دا به واپس بیا د سر نه سټارټ کېږي. په دې آډیو کې هم بالکل سیم د ویډیو په شانتي اټریبیوټ یوز کېږي. اوس زموږ سره یو بل څیز راځي هغې ته وایي آی فریم، ان لاین فریم. د دې کار څه دی؟ د ان لاین فریم کار څه دی؟ که ته چېرته د دویم ویب سایټ پیس هغه په خپل ویب سایټ کې دننه د وینډو په شانتي لګول غواړې، یا د یوټیوب ویډیو لګول غواړې، یا چېرته ګوګل میپ لګول غواړې په خپل ویب سایټ باندې، دا به څنګه لګي؟ نو مونږ به سمپل دلته راشو، دې ته راشو او دلته به مونږ ورکو ګوګل میپ. دا مونږ انټر کو، مونږ ګوګل میپ ته راشو، یا زموږ سره اوپن شي. په ګوګل میپ کې به مونږ په دې مینیو باندې کلیک کو، او چې په دې مینیو باندې مونږ کلیک کو نو مونږ به راشو شیر امبیډ میپ باندې به کلیک کې. په دې ته کله کلیک کو نو دلته بیا راشي او په دې امبیډ میپ باندې به کلیک کې، او د دې ځای نه بعد کافي ایچ ټي ایم ایل ته به کافي کې. چې دا دې کله کافي کو او دلته به خپل وي ایس کوډ ته به راشي، دا اوس د دې ځای نه مونږ کلوز کو او دلته به راشو خپل وي ایس کوډ ته، او په وي ایس کوډ کې به دلته مونږ دغه آی فریم پیسټ کړو. زموږ سره ویب سایټ باندې ګوګل میپ هغه د وینډو په شانتي راغلی. که چېرته مونږ په ویب سایټ باندې ګوګل میپ لګول نو ګوګل میپ آی فریم به مونږ لګو او آی فریم به مونږ هماغه ځای نه کاپي کوو. نو دا و زموږ سره میډیا ټیګ په ویب سایټ باندې لګي څنګه او هغه کنټرول کېږي څنګه. د نن هوم ورک ستاسو دا دی چې تاسو به په ویب پیج باندې یو ویډیو ولګوئ او په هغه ویډیو باندې به پوسټر ولګوئ او آډیو یو وایس به ولګوئ او د خپل سټي ګوګل میپ امبیډ به ولګوئ د آی فریم په مدد سره. تاسو خپل هوم ورک کمپلیټ کړئ او ماته په کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ. او په نیکسټ ویډیو کې به مونږ لاین بریکس، هاریزنټل لاینز، کمنټس او فارمیټینګ ټیګز هغه ډیپلی زده کوو. نو که ویډیو دې خوښه شوي نو ویډیو سره لایک کا او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کا، او د هغې پورې الله حافظ.